لرب دې غواړم همیش جنت نشان وطانه جنت نشان وطانه کندهار ښاروالي د خپلو انکشافي کارونو په دوام دا ځل د ښار په درېیمه ناحیه ګل کلاچه کې د 5 کوڅو د اساسي رغولو چارې پیل کړي دي. دا کوڅې چې تقریبا 800 متره اوږدوالی او 6 متره پلنوالی لري، یوه میاشت مخکې یې رغنیزې چارې پیل شوي دي. تر دې مهاله یې تقریبا 90% کارونه بشپړ شوي دي او پاته کارونه به یې د یوې هفتې په موده کې بشپړ شي. په دې رغنیزه پروژه کې هره ورځ 10 کسانو ته په فني او غیر فني ډول د کار کولو زمینه برابره شوې ده. د همدې کوڅو په اساسي رغولو سره د دې سیمې اوسیدونکو زیاته خوښي وښودل او د کندهار ښاروالي د دې مهم ګام څخه یې ځانګړې مننه وکړل. ولا ستونزې او مشکلات خو نو ډېر وو. یو د باران په وجه، یعنې د باران په موسم کې داسې سړکان ټوله داسې وو چې خلک لمنځو او اودسونه خپل دغه ته داسې په پاکه جامه نه سوای تللی. ډېر نور مشکلات وو، یعنې د لارې موټرسایکلان، د کوڅو چټلي چریانې بندې، ستونزې ډېرې دي. ټول افغانستان ستونزې لري، خو دا چې کرا انشاءالله اصلاحات رامنځته کېږي دا به بس کورونو او د ښار ښکلاګانې په زیاتېږي. او د ټولو ښه خبره لکه تا چې وکړل، خلک بېروزګاره خلک ډېر وزګار شول. دا هم د دوی دپاره د عیال یو نفقه ده. د اوبو مشکلاتو صرف دغه لښتې چې په ژمي کې اوبه راپورته کېدلې، اوس هم زموږ کور ته زموږ کور ډب دی، ښکته دې راپورته کړی مو نه دی. نو مشکل دغه و چې اوس مشکل راپسوله ورور ستاسې کور ودان چې دا کوڅه راپخې کوئ او د حکومت څخه دا خواهشات چې وروره چې ښه ښایسته یې جوړه کړي، دغه چرې هم راسمه کړي، پاکه یې کړي. صرف دغه چرې پاکه ډېر مهم دي زموږ دپاره، هم د خلکو دپاره، د ولس دپاره ښه کار دی چې مخ ته ځي. خدای تعالی دې انوزه داسې توفیق ورکړي خلکو ته چې انوزه نور کوڅې هم دغه سیمې کړي. ساتنه زموږ په لاس کې ده، د عامو خلکو عوام خلک باید راولاړ د کوره والا باید د ساتنه یې وکړي د کوڅې ده. بالفرض دا کوڅه ده داسې میټېږي، دا کوڅه ده بیا دویم پلا موږ راولاړ نه شو چې ماته یې کړو، یا دویم پلا بیا راولاړ شو. تاسې اوس چرې له اوس له سرې وخت هر یو باید خپله چرې ورته وکړي جوړې. وطن فخری افغان وطن